نہ بہ کلی بیمانی مونگ تو سس تکلیف ملاو شو زکہ ہو علامہ اقبال وے کنے چیز وے ما چلا الہ الا اللہ چنے گویا مسلمانن بلرزم کدان مشکلات لا الہ را چیز وے ما چر لا الہ الا اللہ زو مسلمان ما وے بس دا وجود نور پیگی چر دا ہڑے گران کار دے لا الہ الا اللہ پدی بانی برقرار پاتی کدل دمر مشکل کار دے حیران بش دا ساتل دے گران دی دا راغلی دے سخت دا سخت والی تو گورے کنا سم گران دا ابو ذر رضی اللہ عنہ داغ اسلام ابو ذر رضی اللہ عنہ صحیح بخاری حدیث تے اسلام قبول کرے دین دے سی قبول کرے یوم میاش تے رکڑی دے یوم میاش پمکہ کی یوم میاش تے رکڑی دے یوم میاش اگا سید زمزم بس کی نور تھا خراس کا کنے گئی ابو ذر کے پاری دے یمن دے پار خاندان عیسائی دے اسلام قبول کرے دے آغا قبولیت دار ہے سید سادہ مسلمان زکو نبی علیہ السلام فرمائی کہ زمکی دادی چی انسان نہ دے پیدا کرے اصدق اللہیہ من ابی ذر چی داغا لہجہ دا ابو ذر نزیاد صادق ہے غصہ کے دو بم خار بم لڑے گورت دو یو ذر ہے جدین آغا غصہ شوے دے نو یو غلام تا چکم دے قار شو نو دیر سخت خبری ہوتا اکڑے یای اور تصویلہ کنزلی خونے نہیں کرے دے صحابی صحابہ کنزلی نہ کہیں اور تو ویل د توري زیا عار ور کړه نو عار مانه دا شي د توري زیا د توري وین زیا تر ما ته خبره کې نبی عليه السلام جوګه ته ابو ذر و اي تخسړې هو تي کې جاهليه جاهليه تر بده سم موجود ده بس دا خبر دا غره فار کړو او فاته پوری بیا غه چاته نه خبر اس پکې کړي دا نه د خطه کې دلی دي او چې کله غلام سره چا وځل چې دا سوک ته ودا زما روړ ده یو شانتی جامع یو شانتی لباس یو شانتی پیزار یو شانتی خوراک یو شانتی سلی تو دوڑ یو شانتی ہو وہ اللہ سو دے نما روڑ دے اگر غلام ہو نا ابو ذر رضی اللہ عنہ جی کلا اسلام قبول کو کلمہ اویلا نبی علیہ السلام وقت الماہ والتا نبی علیہ السلام ورطوی دا کلمہ تا اویلا ابو ذر کور تزا یمن تزا آتا پتا ہو چی در خوین تیزے او تنقل آرے گے او یا رسول اللہ نند دے کلمہ اظہار کو ما دا کلمہ چھ ماوی نیتا ناسی پہ جمعات کی او خان پینزہ سوا او ذر کسان ناسی ٹھول لکی گی اور نفی گی کلمہ وی لا الہ الا اللہ لا الہ پیغمبر نہیں چل گو صحابہ نہیں چل گو تابعین نہیں چل گو تا دمرا نرے کنا نو ترا بزر پشانی کلمہ وی جا تاوی نمپیر سے تو وی کنا ترا بزر پشانتی وی ترا مسیر مطل کذاب مخد دا خب دا حبیب ابن زید پشانتی وی تا دا بل چا بل صحابی پشانتی لار چا دا مشرک کافر مخد لا الہ الا اللہ وی زبا تاو منما دا ولی آسان کار خلق مندل دے ہر جمعرات تج گنے دے یو پیر مرشد لا ال دی کنے ولا کے گے ولا کے ہا دا خط فیت طریقہ دا فقوان وقت اعلی خود دوں پے اعلی خود دوں شروع شو ہا نور سمرا غلی اولے چار تیرے تو درے ڈاکٹران یاد کو یا کو یار اور جو جی اگے کیو پیر سے دے اگے جی دا گلا شپیلا ما تو لے مال تا درے ڈاکٹران ددی نے تا پوسو کا چتا سمرا کٹ زالمی تا دخل ظلم معلوم دے تب دے دوائیں کسے لی کے تر مریض سمرا لحاظ ساتھی ہی سم مکوا ندی مریض خیر پائی ہوگا ہی سم مکوا تالے وہ مریض رانگے اور توائے جرور سا سکارو بار دے تب روزگار ہے تب روزگار ہے تب غریب ہے تب مالدار ہے تب محتاج ہے تب سنگے تو خائے ماتا نم پیس ہوتا مواب کا روح پیس ہوتا مواب کا سلورم ہوتا مواب کا لسم ہوتا مواب کا دوائیں اگستے شے نشم اگستے جی شیمپلی والا ورکا بیا جی کما دین دی باٹرو سره خطا سیم ته چی اغه تو چ رونه دایو کی غریب ده خیر ده زن بگی بیس ما اخلا دا کار کوا دغه باباگان ما مگان ته ضرورت نشته دی باباگان لذی خپل حرام پوری چ کما دین پاغه باندې ځان سکون په دې چرته ملایويږي سکون په حلال رزق ملایويږي د سړی پان درون کې حلال رزق پروت دی قسم دې چې سړی پان درون کې حرام رزق پروت دی د سار نه ما خامه پوری تلاوت کې د راحت نه ملایويږي قسم دې کوته ملایويږي نہ ملاوے گی اور نہ پمنزن ہوتا راحت ملاوے گی تو پاندرون کی گند ہے تر قرآن دشمنی تر کلیمی دشمنی قرآن استان مطالبہ کے جزان پاک کہتے ہوئے چھنا قرآن پتا بنی غزان پاکو منا خواہ خواہ زلط پتا بنی تسلی رسو ما دا تا تا چویل دی دماغ دی خراب دی خواہ زان برابر ہے با قرآن منی علب تعالی تسلی در گئی تب قرآن زان نہ برابر ہے وہ راش جمعرات پولت بلار شما آپ پھر سے بدانے ہوئے چلے کر رو رہا تا خو چې دین مال را لی ټیک ته خاص تړې امزا تم خسړې لیکن ستا زندگی څنګه ده مالو دولت څنګه ده معاملات څنګه دي عقیده څنګه ده
نا عقیده به جوړې نو ته ځان ابوذر جوړ کړه کنه. نبی علیه السلام ورته ابوذر کور ته لاړ چې یا رسول الله نن زه لا اله الا الله دا کلمه د مکې مشرکانو ته په ډاګه ویم نن چې زه ونه یم چا پلار بیا دې چې ویلې څوک به وایي بیا راشه پرې دا مشرکان قار شي. هلکه په قلاره کښېنه ډېر ګران کار دی ډېر ګران کار دی هېڅ اسنګ کار نه دی. یاره مکې مشرکانو ستاسو کلي چې کاندې لوړغنه وو ستاسو په کلي کښې خو ډېر نر شي چېرته به یو ماشوم باندې به ګزار وکړي یو غریب باندې به ګزار وکړي. ابوذر غریب نه و او د یمن خاندان د نیمې قبیلې چې کوم دی مشر و د نیمې قبیلې جایداد ورسره هغه چې کوم دی څه غریب نه و د هغه سره غټ خاندان ورسره و. ابوجهل په هغې طرف هم بیا نه شو تللی داسې سړی و. ته نر شه که نه ځه لاړ شه سره بل کلي په یو اوچت سړي باندې چې کوم دی ګزار وکړه که نه ځه زه به تا وینم سره درې په یو ملک باندې ګزار وکړه ځه یو درې ملک سم ملک بریتوی چې خوار خوار پیړک ملک نه ځکه تیسې خو تاسو هم ټول خوار پیړک دی خو چې ښه تکړه ستا ځان ته وایي او هلته دغه هغه ته بې ګزار وکړه پته دې ولګي لاړ شه په بازار کښې چېرته یو غریب دي څه پلتې وهه نر ځوانه ابوذر داسې انسان و. هغه ورغی او حتیم ته وختو او ورته وایي چې خلکو ټول متوجې شی د مکې مشرکانو ابوجهل او عتبه او شیبه او ولیده او مغیره او عقبه بن ابي معيط او نذر بن حارث او بل او بل ځان دې څه ویل ټول لاله متوجه شو. هغه ورته ویلی چې خلکو واورئ ما کلمه وویل زه مسلمان یم اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله کلمه وویل اخو یو کس دی دو ډېر شی دي بس هغې را کېستو وی وهلو د عتبه په دې تیزار کې هغه میخونه د دې دپاره چې کومه دی نه پکې لګولي وو خصوصي په چمبیار چې دا مسلمانان دا بهپې وهله دا بهپې زخمي کول نو بس هغه راغی او دا لاسونه او خپې دا هر څه ورته زخمي کړ. عباس رضی الله عنه چې وی کتله هله الله هم غر کوي دا تاسو پېژنې څوک دی مسلمان نه و په واقعیت دا پته نه وه وایي دا څوک دی پېژنئ وایي دا خو ابوذر دی جندب وایي دا تاسو چې کوم ځګي نه غنم راوړئ دا خو دای خاندان مشر دی غنم به رقم ځګي نه راوړئ غرق شئ. بس هغې ته آزاد کړو زخمي زخمي دا ورته ویل قسم دی یو دانه غنم به نه میلاوېږي تر څو پورې چې د نبي علیه السلام اجازت نامه نه وي په چې محتاج هم خو ته کوم دا کلمه ده اوس کلمه ابوذر رضی الله عنه داسې زده کړې وه د دې وجې د مرګه پورې ورته زده وه د مرګه پورې د کلمې تحت زندګي تېروله